نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، ترتولو دمخه خپل جران أو زبريادلي ملت خپل سلامنا أو نيكي هيلي ورانجكوم. الله جل جلاله جستاسو دبچانو دورونو لرونو أو طولو دوستانو تكاليب شهادتنا بنج خانية أو قسم قسم حالاتي پرتاسي ترسوي دي الله جدر سخ قبول كي أو الله جل جلاله دي كم كسان چي جوندي پات دي أو خاريو تكلفونو زحمتونو پر ترسوي دي شليان گوديان رنجان أو نور تكاليب ورتپيش دي الله جدر دي استلياوي هم پخبل دربار كي قبول كي. گران او زوریدل ملت غوارم چې ستاسو سره په دا وسنی حالاتو باندې یو څه خبرې وکړم او څه وضاحت ستاسو حضور ته پیش کړم. محترم ولسه، شل کلن تاریخ او لوی امتحان د پروردګار عالم پر تاسو تیر سو. تاسو او ستاسو بچانو چې کوم مجاهدین دي، دا شل کلنی جهاد په داسې سختیو، قربانیو، بدخوابیو، بندیخانو، چاپو، هر قسم مشکلاتو ته ځانونه سپار کړل. الله جل جلاله همدغه عظیم نعمت ور په برخه کړي. خو ګرانو وطنوالو، نر او ښځه، ځوان او زوړ، سپین ږیری، ټولو ته دغه وینا کوم چې محترمو، اوس بیا موږ او تاسې د یو بل امتحان سره مخ یو. هغه دا دی چې دا لوی نعمت پروردګار عالم زموږ او ستاسو نصیب کړي چې هغه درې شیان دي. او مجاهدینو محترمینو، ستاسو سره د الله جل جلاله په نصرت د درو شیانو وعده کړې وه. یو شی دا و چې موږ به تر خپله وسه کوشش کوو چې د دې ملک څخه دغه د کفارو ټغر ټول شي، اشغال د دې ملک ختم شي، پر ځای باندې اسلامي حکومت و نظام راشي او امنیت په ټول ملک کې خپور شي. او ګران ملته، ستای سره چې دې مجاهدینو وعده کړې وه چې اشغال به ختمیږي، تر هغه وخته به موږ جنګیږو او په دې ملک به اسلامي نظام حکومت راځي، تر هغه وخته به جنګیږو او په دې ملک به امنیت راځي، ټولو مسلمانانو حقوق او ځانونو مالونو نفسونو ټولو به محفوظ وي، څوک په ضرر نشي ورسولی. دا درې سره شیان الحمد لله د مجاهدینو چې کوم وعده کړې وه ولس ستای سره یې پوره کړل. اوس مو خبره دغه ده چې ملته پر تا باندې د دغه نعمتونو شکر لازم واجب دی. نو محترمو ورونو، څه څه خبرې اوس زه اورم، خدای دې نه کړي که دا نعمتو شکر ادا نشي، ناراضي ښکاره کېږي. د امارت په هکله بعضي اشخاص، ناپو اشخاص دا سرګندونه کوي چې سړی بیریږي چې یا الله، که د دې عظیم نعمت شکر ملت ادا نه کړي نو په یو بل عذاب دا ملت اخته شي. د یوه طرفه چغه ویل کېږي چې د کار نیشتوالی دی، عمارت چې راغلی دی نرخونه لوړ سوله. سبحان الله، دغه به انصاف یې ای ملته چې دا د نرخ لوړوالی د عمارت سره راغلی، دا نیشتي د عمارت د وجود سره راغله، دا قحطي چې موجوده ده په دې ملک کې د عمارت سره راغله. او که دا مخکې موجوده وه په دې ملک کې، دا مشکلات موجود وه. ګران مهربانو ولسه، تاسې فکر د خپل ځان سره وکړئ چې د رزق وعده خو عمارت ستاسو سره نه ده کړې. امارت خو په خپله وعده او پادر سره وکړه. د رزق وعده خو پروردګار عالم د خپل مخلوق سره کړې ده.
باید مرو تاسو ټول و خپل بادار جل جلاله ته په بغارو سو چې الله پاک کم کاختی و نیستی و مشکلات مر ملک ته راوستلی دي. د اسمان د خوای باران را باندې درولی دي، وچکالی ده، دا ټول ستونزې خو د دغسې پیښې دي چې ټول کال وچ تیر شو، مسلمانانو نه کښت وکړ نه کرونده وکړله، هېڅ شی نه و. دا خو د الله جل جلاله یو امتحان دی، د الله څخه بندګانو سرکشي شروع کړې ده. الله جل جلاله دې موږ او تاسو ټولو ته توفیق را په برخه کې چې الله ته په ژړا سو او د الله د رحمت مستحق وګرځېږو. الحمدلله په دې ملک کې چې څه واکداران دي، خائنان نه دي، پیسې ګټونکي نه دي چې جیبونه په ډکې، د پیسو شایقان نه دي. دا هغه خلک دي چې خپل سرونه یې د الله جل جلاله د دې نظام د ګټلو دپاره، د الله د رضا دپاره، د دې ملت دپاره یې قرباني کړي دي. دا هم هغه خلک دي. دا خلک پیسې نه درڅه غلا کوي ولسه. په دغه ځای کې چې زه موجود یم، یو واقعه به ستاسې یو حضور ته پیش کړم، د دې دپاره چې دا د دې ثبوت دی چې دا خلق چې دلته حکومت کوي غله نه دي، پیسې ټولونکي نه دي، جیب ډکونکي نه دي. په دغه ار کې چې زموږ ګزاره کوو، په دې ځای کې دا مجاهدینو چې دلته ګزاره کوي، تر موږ د مخه خلق چې وه چې تښتېدلي دي، په دې لارو کې پیسې ځینې لوېدلې وې. تعجب قسم د سړی کوي د دې خلکو ایمانو ته، یو کشر طالب و، لکو دوه لکه ډالر بهیې په یو ځای کې پیدا کړي و، هیڅوک به نه و ورسره. دی و خپل الله جل جلاله به هغه پیسې بیا ما ته راوړلې چې دغه پیسې په پلاني ځای کې پرتې وې. دا واښه د دې خلکو څه لوېدلې وې. حتی یولس لکه ډالر په دغه ار کې چې د طالبان یوه هلته پیدا کړي بل هلته پیدا کړي، دا یې ټوله ما ته راوړلې، ما ځینې واخیستلې. پر هر ګشت به ما دا تعجب کوه چې د دې انسانانو څونه ایمان دی، څونه وجدان یې دی، څونه صفاوالی دی. یو کشر طالب و، لک ډالر به پیدا کړي او په یو جلا ګوښه کې به لوېدلي و. د یو شاس دا هغه شي انسانان دي. نو که چیرې دغه د افغانستان د خلکو شتمني، دغه د ملت پیسې و دې ملت افغانستان حکومت ته ورخلاص شي، دا زما یقین دی چې دا زموږ ملت به دا څه ستونزې و مشکلات کې چې دی اوس ډوب دي، الله بیا په خپل کومک و نصره سره دې مشکلات وباشي. نو ملت ته هوښیار واوسېږئ. بعضې کسان چې په دې ملت کې د سابقه نظام څخه پاته دي، پټ دي، داسې څرګندونې کوي چې ټوله ملت ته تشویش وراچوي، ټوله ملت پر دې خپل مبارک نظام باندې دغه بدګمانه کوي. بیداره اوسئ، هوښیاران اوسئ چې دښمن مو بیا یرغمل نه کړي، بیا مو د دې خپل د داسې شایسته نظام، د داسې امنیت، د داسې مبارک نظام چې اسلامي نظام دی، د دې په مقابل کې یا پر دې باندې بدګمانه سي، یا د دغه په دغه کې یو بېکاره خبره درڅه وشي، الله به درڅه ناراضه سي. چې پخوا به په شپو به هم بېده ځغاسته، د ورځې به هم سره ځغاستو، د کېدو ځای مو نه و، د شپې د تېر ځای مو نه و، د خوب ځای مو نه و. الله جل جلاله دا ټوله په امن را بدل کړل. آرام خوب کوي، که د شپې څوک مزل کوي، که د ورځې څوک مزل کوي، هیڅ مشکل چاته نشته. که د دغه نعمت شکر ادا نه کړو، الله به په سخترین عذاب اخته کړي. چې طالبان راغلي دي، کار نشته، کار نه پیدا کېږي، د کار زمینه خو حکومت بنده کړې وه. سابقه نظام حکومت یې بولي، اداره بولي، د امریکایانو ګوډاګۍ نظام هر نوم چې پرېږدي، خو د کار زمینه خو د دې ولسه دوی بنده کړې وه. یو کلی بل کلي ته نه سوای تلای، بزګري نه کېدله، مزدوري نه کېدله، چپچا به د شپې اوبه لګولې په هغه ځای کې بیا په شهادت رسولو. دلته اوس دوی ته د کار زمینه برابره وه. یو څه انصاف خو په کار دی. اوس خو الحمدلله که څوک د شپې ځي، که د ورځې ځي، که کار کوي،
کمزدوري کوي کبزګري کوي کتجارت کوي په هر بخش کې چې کار کوي په ټول افغانستان کې د ده دپاره هېڅ معنې نشته ایا دغه به د کار زمینه وي که به هغه چې کور په کور جنګ پوستې زنځیرونه توپکیان پر هر ځای ولاړ چې هر سړی به پیدا کړي لسو شلو زرو دوه زره بېجنې اخیستي هغه خلک چې د هغه سابقه نظام پیسه خوره وه یا هغو ته تبلیغ کوونکي دي په دې ملک کې دي او که په بل ځای کې دي په دغه شکل تبلیغ کوي چې طالبان راغلي دي نو مشکلات په دې ملک پیدا شوي دي سبحان الله ملت که داسې فکر دی او چا سره موجود وي نو دغه خو به بیخي بې انصافي ګران ولسه بیداره سي که خدا کوله زما امید دی چې په لږ وخت کې به الله جل جلاله دا مشکلات زموږ استاد سره ختم کړي الله ته مې ډېر امید دی چې الله به بارانونه راباندې ووري او کم دشمنان چې زموږ او ستاسې او د ملت او د الله جل جلاله دشمنان دي هغه به الله جل جلاله په دغه کار کې هم شرمنده کړي دا خو مو تاسو ته وینا وه چې د دغه لوی نعمت شکر ادا کړي د دې لوی نعمت نه شکرې مه کوي ولسه مجاهدینو ته مې دا وینا ده مسؤلینو ته مې دا وینا ده چې ګوري محترمو مجاهدینو کشرانو مشرانو د امارت کارکوونکو زموږ استاد چې سره پروردګار عالم ډېر غټ رحمت وکړي لوی نصرت یې راسره وکړي د دغه نعمت شکر که تا ادا نه کړې ای مجاهده تا چې د دې څه نه بیرېږئ چې پروردګار عالم به در دغه بیا بل سخت عذاب درباندې راولي داسې پت را په برخه کړله اوس نو زما او ستا دپاره په دغه مناسب وي ګوره مجاهد وروره باید د خپل مجاهد اولس باندې رحم و ترحم وکړې ظهیر یې نه کړې پر سر باندې د رحم لاس پر ور تېر کړې پر یتیم باندې د شفقت لاس تېر کړې دا هغه اولس دی ای ګرانه مجاهده چې ستا سره دا شل کاله تې په خپل کور کې ساتلی یې تې په خپله غېږه کې ساتلی یې اوس که ته د دغه ملت شکر ادا نه کړې د هغه لوی الله بادار شکر ادا نه کړې ای مجاهد اولس الله به تا ته هم سخترین عذاب درکړي داسې مه کوه چې خپلې دروازې پر ځان دې بندې کړې وي پر ځان دې باندې دې دغه راګرځولي وي زنجیرانو پاټکان ولس خپله بغاره تا ته نشي درسولی خصوص والیانو صاحبانو ته ولسوالانو ته د امنیې قومندانانو ته وایم ګوره ورونو تاسې فکر وکړئ دا ولس شل کاله ته په خپل غېږ کې په خپل کور کې ساتلی یې څونه نازواني ده څونه نامردي ده چې دی ستا دروازې ته اوس په شورزو ولاړ وي ته دومره موقع ده ته نه ورکوې ده د خپل کور د حرم سرای دروازه ستا پر مخ خلاصه کړې وه د ډېره افسوسه دی چې دی اوستا ته په اوتو په شوارزو ولاړ وي یو کاغذ یو بغاره ستا در دره نه شي درسولی چې ستا پیرهداران دي اوستا چوکیداران دي اوستا زنځیران دي و ټولو قومندانانو ته و ټولو والیانو ته و ټولو قاضیانو صاحبانو ته مو دا قاطع امر دی دا مې هدایت دی ولس دپاره به باید ستاسې دروازې ورته خلاصې وي که مو نه کړې خلاصې قسم یې دي په الله یې چې ستاسې پر مخ به د الله د رحمت دروازې بندي د دې مسلمانانو خدمت وکړي د مجاهدینو خدمت وکړي د دا ولس خدمت وکړي که مو د دغه لوی نعمت شکر ادا نه کړي که ته م هغسې په هغه شان سې لکه سابقه خلک شو ته نو څه بهتري پر نورو خلکو لرې چې د الله د نظام ساتنه نه کوې د دې ولس خدمت نه کوې د مجاهد خدمت نه کوې ته نو په چیچ پر الله ګران یې ستا څه خیال دی چې تر څو به په دې ښایسته بنګلو کې ناست یم تر څو به په دې لوی لوی موټرانو کې ګرځم الله به دې بیا په داسې د قدرت په چپلاخه ووي الله مو دې وساتي چې بیا به فکر کوو چې دا بیا څه راوسول هېڅ تصور به دې نه یې کړی تاسې فکر وکړئ پر دې خلکو چې در موږ د مخه وه
شل ورځې د مخه د دا تصور ولاکه کړی وي چې په دې ار کې به طالب ګرځي یا په دې فلاني ولایت کې به طالب ګرځي، خو الهي فیصله داسې وه چې لس ورځې تېرېدلې دا ملک یې چپه درته راواړوه. که دې د الله سرکشي وکړله، که ولس یې که مجاهد یې، الله ته هر څه اسانه دي، هر څه درسره کولی شي. بای ځایو کې زه اورم خبرونه رارسېږي، حالات راته راځي چې یو څوک د یو چا کور ته ور واوړي، یو څوک د یو چا د دوکان ته ورشي، د یو چا د کوره څه د دوکانه څه د یو بل ځای څخه یو شی په واخلي. فکر وکړي دا خو مجاهدین داسې نه دي، دا مجاهد نه دي، دا غل دي، دا توپکۍ دي، دا د الله دښمن دي، د مجاهد په جامه یې ځان کړی دي. ټولو مشرانو ته مې دغه قاطع امر دی، که مو هر څوک که فرد وي، که دلګۍ مشر وي، په هر نامه وي، چې د یو ملت خلکو سره په داسې خیانت شاګیر کړي، و ټولو ته مې دا قاطع امر دی چې که فرد وي وجنی شي، خالي صلا دي کې چې د هر چا په باب هر څوک کې د هر چا ملګری وي، او که دلګۍ وه دلګۍ مشر دي ګرفتار کړي، خالي صلا دي شي. ما ته به حتماً ضرورتاً اطلاع راکړي چې دا پلانه سړی مو په دغه جرم ګیر کړی. ټولو ته مې دا هدایت، قاضیانو صاحبانو ته مو دغه هدایت دی چې د خپل ولس پر مخ باندې دروازې خلاصې کړي. مسلمانانو تکلیف په لږ وخت کې مشکل یې ور حل کوي، که ستونزه مشکل وي، څوک په یو کار کې ستونزه لري، بیا دې زموږ سره رابطه کوي، موږ به انشاءالله کوشش کوو چې د هغه مشکل د رفه کولو کې به بیا همکاري ورسره کوو. بلې خبرې ته راځم، ګرانو محترمو ورونو او مهربان ولسه، څه وخت کېږي چې تاسې خبرې اوري چې دا خبره کوي چې په افغانستان کې د خلکو امنیت نشته. هغه خلک چې په سابقه حکومت کې یې کار کړی دی، زه تاسې ته یو خبره کوم، ښه فکر وکړئ، متوجه شئ. که چیرې د دې خلکو سره د انتقام معامله د مجاهدینو کولی، خو په اول وخت کې چې دا مجاهدین راغله، که څوک یو څوک وژني یا بندي کوي یا زخمي کوي یا عذاب ورکوي، په دغه اول وخت ښه د رقم نه معلومېږي، که څوک وغواړي څوک وویلي، څوک مړ کړي، څوک بندي کړي، چا ته تکلیف او عذاب ورکړي، خو په دغه وخت کې ښه کولی شي. په دا ټوله جریانو دوران کې چې دا پتح راغله، په دې هر څه وخت کې څوک دا ثابتولی شي؟ سره د دې تاسې ټوله دې شاهدان یاست، دا شل کاله په دغه مجاهدینو باندې دغه مخکني نظام څومره عذابونه تېر کړي دي. اوس یې موږ بعضې وختو کې وینو چې درېږه څه د هغه حافظانو، د هغه طالبانو، د هغه قاریانو، د هغه علماو، مجاهدینو جسدونه مبارکانو اوس راوځي درېږو څخه، چې دغو خلکو په دومره سختۍ، په دومره عذاب او تعجب سره په شهادت رسولي وه. خو هغه خلک دې خلکو ګیر کړل، په لاسو کې وه، یو سړی چا ویشتلی دی، چا وژلی دی، چا تکلیف او عذاب ورکړی دی. په تاریخ کې به د بشر دومره قدر رحم و شفقت څوک یې موږ ته مثال پېښولی شي چې شل کاله یې پر موږ په اور کې اچولي یو. داسې شواهد زموږ سره موجود دي چې په ژوندون یې د دې مجاهدینو څخه عذاب پرې کړي دي، تېل یې پر اچولی دي، اور یې ور اچولی دي، په ژوندون یې په اور سوځلي دي. داسې په سلهاو مثالونه شته. خو کله چې مجاهدین راغله پر دوی مسلط شوله، دوی ټوله وبخښله، عفه یې ورته وکړله. تاسې یې څوک یې مثال په دنیا کې پېښولی شي. خو یوه خبره باید تاسې ټوله ودې ته متوجه شي، یوه خبره درته کوم، که داسې پېښ شي چې د سابقه حکومت په سابقه نظام کې یو څوک وهل شوی وي، یا بندي شوی وي، یا په یو ځای کې وژل شوی وي، یا چا ته تکلیف ورکول شوی، دا هغه شخص دی چې د دې عفې څخه استفاده نه ده کړې، بېرته یې په هغه خپل جنایت او په خپل خباست بیا شروع کړې ده، نو بیا خو تر قیامته پورې خدای د دې څه نه دی دغه محفوظ چې بس هغه عفه ده. هر څه جنایت خباست چې دی کوي، خود به بیا د دغه جرم سزا به بیا ویني. نو ګرانو ورونو، ګرانه ملته، پیداره اوسئ چې خلک مو اوس بیا په دغه نامه دوکه نه کړي. هېڅ مشکل هېچا ته نشته، الحمدلله. په ټولو ادارو کې هغه مامورین دي، هغه خلک دي، هغه د سابقه وخت خلکو سره چې دلې ګزاره کولې، هېچا ته تکلیف نه دی رسېدلی.
بل خبره کول غواړم ګران او مهربان ولسه د ښځو حقوق خلک پورته وښته کوي چې د ښځو حقوق پر ځای نشي په افغانستان کې افغان شمولو حکومت جوړ نشي دا نظام موږ په رسمیت نه پیژني آیا د بشر حقوق دغه وله که سابقه ادارې چې ورکوله آیا د ښځو حقوق دغه و چې دا سابقه ادارې ورکوله آیا افغان شمول حکومت هم دغه و چې دا سابقه اداره دلته موجوده وه خو الحمدلله د ښځو حقوق خو عمارت ورکړله د ښځو عفت یې خوندي کوي عزت یې خوندي کوي ابرو یې ورخوندي کړله هیڅوک دونه نر په ټول افغانستان کې نشته چې یو ښځې ته په بد نظر وګوري تعلیم ما دی د ښځو اوس هم په افغانستان کې تر ډېره حده پورې روان دی شروع دی امید شته چې نور به هم دغه د تعلیم زمینه برابر شي په هغه چوکاټو په هغه طریقه او هغه تعلیم چې هغه د الله جل جلاله یې د خپلو بندګانو څخه غواړي پر مسلمان خو که ښځې وي که نرې وي تعلیم پر فرض دی خو دا فرق یې شته چې هغه تعلیم چې الله جل جلاله یې د دې بنده څخه غواړي چې هغه شرعي علوم دي دا پر فرض دي او نور علوم چې وي هغه خو کوم وخت ورته پیدا شي او موقع برابر وي مشکل نه وي هر څوک کولی شي چې تر خپل وس او طاقته پورې علم وکړي چې نور مشکلات نه وي ورسره ښځې الحمدلله په امن کې دي امن به د دوی مهم وي د دوی حفاظت به مهم وي د دوی عفت به مهم وي د دوی تعلیم مهم وي اول خو باید د دوی دغه حقوق محفوظ شي هغه الحمدلله محفوظ دي په سابقه نظام کې موږ ورته شي دا حالات لیدل په نظام کې بیا کار کوه په ادارو کې هلته به مشکل ورته پیښ شو آیا دغه یو حقوق دي اوس الحمدلله په هر ځای کې که راوځي که یو ځای ته تعلیم ته ځي که په یو شهد چې کار کوي که دغه شي راوځي که کار خدمت کوي د بچیانو دغه کوي په ټولو ځایو کې محفوظ ده په امن کې ده امید شته چې دا نور حقوق چې څه کمزوري وي هغه به هم د دوی حقوق په هر ځای کې ورکول شي په هر بخش کې چې وي چې الله یې ورکړي نبي علیه السلام ورکړي شریعت مقدس ورکړي امارت خو به کله داسې کوي چې الله ورکړي حقوق به هغه ځینې راګرځي رسمیت په دغه پسې چې افغان شمول حکومت نه دی دغه حکومت چې تر موږ د مخه و دا افغان شمول و دا دوې ادارې د هلته په کار په هر کې به سره ناست و د یو بچي هلته وه د بل دا دلته وه پر هر یو باندې خپل محدود پلویان راټول شوي وه دغه افغان شمول دی که دغه اوس نظام افغان شمول دی خو تاسې قضاوت وکړئ یو څه انصاف خو وکړئ ولس دغه به اوس افغان شمول وي چې دغه اوس نظام جوړ دی که د که د اشرف غني د ادارې د افغان شمول و او په دنیا کې چې یو سړی انتخابات وګټي که په کوپري نظامونو کې که په اسلامي مملکتو کې چې هغه ګوند خپل انتخابات وګټي هغه سابقه چې په دې ځای کې حکومت یې کړی یا واکدار وي هغه یو مخ وغورځوي پر ځای خپل خلک راولي دا اوس چې دا د امریکایانو نظام دی چې هغه سابقه نظام یې ایسته کوي هغه سابقه او حکومت چې خلک و هغه سر د امریکایانو په نظام کې موجود دي خو ټوله یې پسې واخیستله او د دوی ټوله پر امینو قوانینو هغه فیصلې وو په هر څه چې وو هغه ګرده یې لغو کړله خپل خلک یې په هر اداره کې راوسته دا اوس امریکا شموله نظام دی او د یو شخص مربوط نظام دی هغه ځای ته دا خلک نه ګوري په افغانستان الحمدلله د هر قوم د هرې منطقې د هرې ژبې د هر سمت خلک په دې نظام کې موجود دي او لږ غواړم چې په دا خپل داخلي او هغه کومه خارجي پالیسي چې د امارت ته معلومات په دې هکله م تاسو ته درکړم الحمدلله موږ ټوله دنیا ته دا ویلي دي چې موږ هر چا ته اطمینان ورکوو چې زموږ سره دا پالیسي ګر سره موجوده نه ده چې موږ د بل چا په امورو کې مداخله وکړو هېڅ دا خبره زموږ په نظام کې مطرح نه ده ما په یوه مجلس کې د یوه مشره څه د کشره څه دا نه دي اورېدلي چې ته یې راسئ سرکښینو یو ترتیب جوړ کړو د یو چا په داخلي چارو کې مداخله وکړو یا هلته بې امنیتي ورته راولو یا هلته تکلیف ورته پېښ کړو که ګاونډیان دي او که د دغه سوه اخوا ته نور مملکتونه دي زموږ پالیسي دا داسې نه دی چې خدای نه کرده په خوله موږ داسې وایو او په عمل کې بیا داسې نه دی زه تاسو ته دغه خبره ثابتول غواړم موږ د دې امریکایانو او د دې د متحدینو سره شل کاله وجنګېدلو
په دې شل کاله کې هیڅوک دا نه شي ثابتولی چې موږ سره د دې چې دوی زموږ ملک ته راغلي وه پر موږ یې عملا اقدام کړی و، ملک اشغال کړی و، بمبار و، تشاپی وې، ستړیاوې، بندیخانې وې، دا هر څه کړاوونه یې دا ملک ورسره مخ کړی و. خو څوک دا نه شي ثابتولی چې په دې شل کاله کې د امارت لخوا یو چا ته داسې یو هدایت شوی و یا داسې حرکت یې کړی چې یا په امریکایانو کې، یا په برتانیا کې، یا په فرانسه کې، یا په جرمني کې، یا په نورو مملکتو کې هر قسم اجراءات و عملیات مو کولی که زموږ په مخ کې دومره خنډ لا و. یو مثال هم څوک نه شي پېښولی. موږ نه غواړو چې د چا په داخلي چارو کې لاس و چا ته مشکل پېښ کړو، د چا په کور کې بد امنی راولو. موږ خپله په مشکلاتو کې غار کې کوشش کوو چې توان و طاقت مې چې دا خپل ولس د دغه عذابو د دې مسکنت د دې تکلیف څخه وباسو د الله په نصرت سره. د بل چا فکر زموږ سره نشته. زموږ په څنګ کې پراته مملکتونه وي که د دغه سوه خواته په دغه یوه خبره باید ټوله مطمئن شي. ګران محترم مجاهد ولس چې موږ کابل ته راغلي یو په دې درې میاشتني دوران کې چې څه بالا وخت کېږي، دغه تشکیلات، دغه نظام چې دلته موجود و، خلک یې کارپوهان بولي، خلک یې دانشمندان بولي، خلک یې په سیاستداران بولي، متفکرین یې بولي، خو دومره شکېدلی نظام د دنیا په تاریخ کې بیا څوک نه کې پیدا. ټوله وزارتونه یې سره شکولي دي، یوې خواته بیولی دي، بلې خواته بیولی دي. دا حکومت خو تقسیم و. اشرف غني داسې کړي وه چې ټوله هغه ارګانونه چې څه پیسې پکښې موجودېدلې هغه یې ټوله یوه ځای ته کړي وه. بیا هغه ټوله په مالیه پسې تړلې وه. مالیه بیا دلته په ار کې بانک ورته جوړ کړی و. هغه پیسې به ډایرکټ بیا دې بانک ته راتللې. دلته بیا د ده په چکو خطه سره تللې. هیچا په دې کې نه حصه درلوده، نه مامور په خبر، نه امیر په خبر. د ده په خطو امضا به تللې او د هغه شي به جزای ته راتللې. نو موږ چې راغلي یو دلته مو دا دوې درې میاشتې تقریبا کېږي. مختلفو بخشو کې مو کمیسیونونه ورته تعین کړي دي چې اقتصادي کمیسیون په نامه دی، چې پر دې فکر وکړي چې دا زموږ بانکونه د دې مشکلاتو څخه څنګه خلاصي، چې ټوله ورځ په دغه کې تجارانو سره دي، کارمندانو سره دي، کارپوهانو سره دي، اقتصاد پوهان ورسره ملګري دي، د بیبانه سره هم چې وغواړي د هر چا سره چې په دغه بخش کې مهارت لري د هغه سره په تماس کې دي، کوشش کوي چې په څه شکل د دغه بحران څخه دا زموږ ملت ووځي. شپه ورځ په دغه مشکلاتو کې اخته دي. بل مشاشي سیاسي کمیټه جوړه کړې ده چې هغه دغه سیاسي امور مخته بیایي. تشکیلاتي کمیټه ده چې دا د امارت تشکیلات و، د مامورینو معاشات و، دا تشکیلات و چې دا مو الحمدلله تر ډېره وخته حده پورې دغه مشکلات اوس حل شوي دي. نو خپل تر وسه و تر خپل حده پورې مو کوشش کړی دی چې د دغه ملت مشکلات چې زموږ بشري طاقت و توان وي شپه ورځ دا ملګري اخته دي په کار، په هر بخش کې چې وي ټوله اخته دي. وخت نه غواړي چې یا دا رسمي وخت دی یا دا غیر رسمي وخت دی، اخته یو. الله جل جلاله دي موږ ته دا توفیق راکړي چې ستاسو خدمت ته دي ولس خدمت وکړو، او تاسو ته دي الله جل جلاله ولس توفیق درکړي چې د دې خپل لوی نعمتو شکر ادا کړي، د دې خپل لوی امارت سره په څنګ کې ودرېږي، د دښمنانو دا فاسدو تبلیغاتو ته موقع ورنه کړي، او د دوی په خبرو ونه غولېږي. او په اخر کې له ټول ولس او مجاهدینو مې غوښتنه دا ده چې د دغه اسلامي نظام او حکومت په جوړښت او نظام کې پوره برخه واخلي او همکاري وکړي، او تر څو اسلامي نظام برپایه او دا ستړی ولس هوسا شي. او ټولو هیوادونو ته دا اطمینان ورکوم چې له ټولو سره موږ ښه اړیکې غواړو، چې موږ ټولو ته اطمینان ورکوو چې موږ د چا په داخلي چارو کې لاس نه وهو، او غواړو چې ښې اقتصادي اړیکې ورسره ولرو، او پر ټولو نړیوالو خیریه موسسو او ادارو
رخ کوم چې خپل مرشتي و نس پموي زموږ ستړي ولس د خپل مرشتو کومکو څخه برخمن کی او تر یو حد پورې دغه د ولس مشکل پای ته ورسیږي. الله مو خوشاله لره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.